باندې تېر اجلاس کړی و. نن چې کوم موږ څیز کوو نو هغه دی سینه شینه او خین زموږ خین زیرې موضوع دی. سین شین د عربۍ تورې دي پوه شوې او دې کې د فارسۍ د هندۍ او د عربۍ تورې منځ کې راغله. په دې بیا موږ یو جنرل لیکچر کوو چې موږ به زال زی زوی او دا زواد چې کوم دی دا به موږ څنګه بیا یو بل کې دا کوو هغې باندې بیا موږ جنرل خبره کوو. د املا دا هم غلطي خلک یې لګېږي که نه بعض اوقات په زواد باندې دي په زی ولیکي یا په زی باندې دي په زوی ولیکي یا په زال باندې دي په زی ولیکي یا په زی باندې دي په زال. اوس عموما ډېر ښه تعلیم یافته خلک زما خو سره ژوند دی که نه ما ته زما اکاونټنټ دی دا کمپوزر دی چې ما ته کله املا دا زبردستي ویم چې کمپوز کا نو هغه اکثر زال په زی باندې لیکي لکه مذکر هغې میم زی لیکي. ما هغه بیا پوه کړو که نه چې دا په زال باندې مذکر په زی نه دی نو خو بیا هم کله کله هغه نه غلطي وشي که نه نو دې باندې بیا موږ جنرال خبره کوو. موږ نن خبره کوو په خین باندې. ټیک شوه. خین چې کوم دی د جنوبي اضلاع والا خلک اول دا دی چې دا خینه استعمال د دې کوم ځای کې دی کومه تورې چې په حلقه ادا کېږي که نه که حې د هغې نه د دې ادایګي لږ مخکې ده دا د تالو د منځ نه ادا کېږي. خین چې کوم دی که نه تالو د منځ نه او دا د انګریزۍ ژبې دغه ته نږدې دی ایکس ته نږدې دی. ایکس تاسو د ژبې کې دغه ته خیال وکړئ لږ چې ژبه کومې حصې نه ادا کېږي لږ مخرج یې کوم دی ایکس خین دی نه پوره خو ورنږدې ده دې نه ادا کېږي دا. ټیک شوه. بل د دې د استعمال خبره څنګه ده د دې استعمال خبره د خین په دوه دغه باندې ده چې یو طرف ته به ځینې قبیلې شین استعمال هغه مو په خین باندې کوو او ځینې قبیلې خین استعمال هغه مو په خین باندې لیکو. اوس موږ سره چې کوم دی پوه شوې د جنوبي اضلاع والا سمیشا صاحب د ناستې خټک یا کندهار یا چې کوم دی پوه شو وزیر مسجد یا د بنو خلک دی شین استعمال مثلا دی وایي ښځه مسجد زما ملګري هغې به خپلو کې ګپ لګول زه به ورسره ناست وم که نه نو هغې به داسې دا کول نو زه خو بیا لږ لږ پوهېدم چې دې دا څه ویل هغې ده نو هغې به وایي ښځه. نو دا چې کوم د جنوبي اضلاع خټک او چې کوم دی پوه شو څومره چې دا بیلټ دی دا چې کله په شین باندې تورې ادا کوي نو موږ د والي پېښور چې کومه لهجه ده یا مرکزي لهجه ده دا موږ په خین باندې ادا کوو. دا شین څه ته راځي دا په خین ادا کوو. یا د مردان چارسدې والا بیلټ والا خلک چې کوم دی هغه خي یا دغه نشي ادا کولی شین دا کوم ټکي دي په شین ادا کوي دا موږ په خي ادا کوو. په څه ادا کوو لکه هغې لښکر وایي موږ لښکر وایو هغې ښځه وایي موږ ښځه وایو. خو اوس دا اواز خو موږ د دې خي وباسو خو که په دې خي باندې موږ لیکو بیا به دا غلط وي او د شمېرو به موږ ته هغه معنا نه راکوي چې کوم زموږ مقصود او مدعا ده. نو بیا دلته چې کوم موږ د دې بیلټ والا د مردان چارسدې والي پېښور بیلټ والا چې کوم اواز موږ د خي وباسو نو دا موږ په خین باندې لیکو. خبر دې خیال دی لکه موږ وایو لښکره نو که اوس موږ لښکر داسې لیکو نو دا به غلط وي. موږ به لښکر دا خي به موږ په څه بدلوو په خین باندې بدلوو. موږ به لښکر داسې لیکو. فارسۍ والا فارسۍ چې کوم تورې دي او یا د جنوبي اضلاع والا یا د کویټې والا کندهار والا دا خلک چې کوم ځای کې شین ادا کوي نو هغه شین به موږ په خین باندې بدلوو. اوس دا یو مسله ده چې موږ ته به څنګه پته لګي. یو خو دا خبره ده چې کوم خلکو ته په هغه ژبه باندې یا په هغه لهجه ژبه بخښنه غواړم په هغه لهجه باندې کنټرول وي نو هغې به ډېر اسانه املا ولیکي هغه د املا ډېر لوی ماهر وي. او که زما په رنګې کس وي هلته مسله پیدا کېږي لکه یو ورځ دا مسله ما ته پیدا شوه چې ویښ زه څنګه ولیکم راویښ شو एकदम پوره انسان ذهن کنفیوز کېږي کله نه کله سړی معمول نو ته هم کنفیوز شي. نو ما سره کلاس کې چې کوم دی پوه شوې د وزیرستان لکه نو مې لکه پاسه درګویا دا ګبراوم شو که نه نو ما ورته ویم تاسو چې ویښ شه یا ویښ شي تاسو څنګه وایئ جاګ نه که نه دغه ده اول خو هغه ویرېدم یارېږم ما زه څه وهم دی نه خو زه د یو دغه ټیک کوم هغې مو وایي ویښ شه بس مې زما مسله حل شوه همې کېنولو نو چې هغې ویل ویښ شه نو ما په خین باندې ولیکلو شین استعمال کړو ته که نه نو فارموله موږ سره کوم ځای کې موږ نښلو او موږ ته مسله پیدا کېږي موږ به دې وروڼو سره بیا رابطه کوله چې تاسو دا ټکی څنګه وایئ. که هغې په شین باندې ویلو نو موږ به یې په خین باندې لیکو. که هغې په شین نه ویلو
پخې ویل نو بیا موږ دا پخې لیکو بیا یې پخې لیکو لکه مثال هوښیار دی هوښیار چې کوم دی هوښیار دی دا اوس اردو او فارسي هوښیار دی نو چې ته هوښیار دی نو موږ به دا شین په خین باندې بدلو په دې خین باندې پخې نه او که نه بیا یو ټکی دي دا د جنوبي اضلاع والا هم پخې وایي او موږ هم پخې وایو یا بل هم بیا به هغه هم پخې هغه بیا موږ په خین باندې تبدیل کوو نه ځکه چې دا فارموله ده چې هغې ښې وایي نو موږ ښې وایو او که هغې شین وایي نو موږ به بیا ښین وایو اواز د دواړو تقریبا چې یو شی دی خو صرف دغه دی چې په ډکشنرۍ کې موږ لفظ غټو موږ ته توپیر د هغې پته ولګي بل دا چې ځینې قبیلې داسې وایي ځینې قبیلې داسې وایي نو دواړو قبیلو تر منځ اختلاف دی د دواړو قبیلو تر منځ اختلاف دی د دې اختلاف حل کولو لپاره چې کوم دی پوه شي موږ سره استادانو عالمانو خیم په وجود کې راوړی چې دا اختلاف ختم شي د خبرې د مخیال دی او موږ که ډکشنرۍ کې که غیر زبان والا راځي او پښتو زده کوي هغه ته څه مسله پېښه شي هغه ته ډکشنري زده کوي نو هغه ته به دې خبرې د هغوی اندازې که په خیر هغې ګوري نو بیا به ډکشنري د هغې ټکي معنا بله ښایي غلطه به ښایي چې کوم د ده مقصد دی مدعا ده هغه معنا به نه کوي نو که په خین یې وګوري نو دله به همغه معنا ورکړي چې کومه دا مقصود دی کومه دې غواړي کومه معنا یې راکوي نو طلبګار صاحب بخښنه غواړم ډېر خلک د پښتونخوا په دې شوي دي یعنې دواړه ښېګانې نه دې کې دوه خبرې دي که نه یو پښتونخوا ده که نه پښتونخوا دی دا لفظ که نه د جنوبي اضلاع وایي پښتونخوا نو ما خو تاسو ته عرض وکړو چې کوم دی کې ښې هغې استعمالي هلته موږ ښې استعمالوو نو ښې خو په ښې راغله خو پښتون شو هلته شین استعمالي هغې نو هغه شین موږ په دې لیکو بیا موږ پښتون داسې لیکو پښتونخوا پښتونخوا په دې ښې باندې دواړه قبیلې دغه دې برابرې وو دواړه هم ښې وو د دې بلې ښې په ځای کې اکثره دی خو پوهېږي نه املا باندې چې نه چې پوهېږي نه که نه د املا دغه مسله ده که نه ځکه خو موږ دا لوبه شروع کړې ده که نه چې خلک پوه شي په دې باندې نو چې کوم ځای کې هغې شین استعمالوي نو هلته موږ څه استعمالوو موږ ښین استعمالوو او چې موږ دا چارسده او مردان صوابۍ موږ چې ښې استعمالوو ښې هغې د متبادل کې شین استعمالوي نو د دواړو تفریق ختمولو دپاره چې ښې او شین دواړه په یو دغه باندې راشي مرکز باندې او ډکشنري د هغې صحیح معنا ورکوي نو دپاره ښې بیا په وجود کې راغلو نو چې ځینې قبیلې شین استعمالوي او ځینې قبیلې ښین استعمالوي دا موږ مشترکه په ساري ښې استعمالوي دا مشترکه په ښین باندې موږ د ډکشنري صحیح معنا نه کوي او زموږ املا به 100% درست کوي هېڅ قسم مسله به پکې نه وي نو موږ نن د پښتو ژبې چې کوم ځانګړي ټکي دي نو یو دوه او درې او دا څلورم ټکی موږ وویلو نو بل به انشاءالله آینده موږ نون ته ځو په نون به خبره کوو حالانکې هغه وخت